سلامونه ستړي مشئ د ټولنې هندارې پروګرام کې مو زه عزت الله احمدزی هرکلی کوم. په ننني پروګرام کې مو د یو مهم او نړیوال بحث کوربتوب کوم. په داسې حال کې چې نړۍ له پراخو امنیتي، سیاسي او اقتصادي ستونزو سره مخ ده. د روسیې اوکراین جګړه، د ایران او اسرائیلو ترمنځ نښتې، د فلسطین بحران او د درېیمې نړیوالې جګړې د ویرې زیاتېدل. هر ملت خصوصا کوچني او جنګ ځپلي هیوادونه دا پوښتنه کوي، موږ به کله نړیوالو پریکړو کې برخه ولرو؟ زموږ غږ به څوک اوري؟ خو د شانګهای همکارۍ سازمان په سږنۍ سرمشیزه کې د چین ولسمشر شي جینګ پینګ داسې یوه طرحه وړاندیز کړې چې په دې اړه د ډیری هیوادونو پاملرنه راخپله کړې ده. نوموړي ویلي چې باید نړیوال نظم د عدالت، منطق او متقابل احترام پر اساس بیرته تعریف شي. هغه په دې وړاندې کړې طرحه کې ویلي د ملګرو ملتونو منشور ته دې درناوی وشي. نړیوال قوانین دې پر ټولو یو شان تطبیق شي او ټول هیوادونه که لوی وي یا کوچني، دوی ته دې هم د تصمیم نیولو په بهیر کې مساوي ونډه ورکړل شي. دا وړاندیز له هغو نړیوالو شرایطو سره تړاو لري چې همدا اوس یې نړۍ تجربه کوي. د اوکراین روسیې جګړه، د ایران او اسرائیلو ترمنځ ترنګلتیا او د درېیمې نړیوالې جګړې د پیښېدو خطر. خو پوښتنه دا ده، آیا وړاندیز په رښتیا د بدلون لپاره یو عملي ګام کیدای شي؟ او که دا هڅه د نړیوالو قدرتونو ترمنځ نورې ناندرۍ راولاړوي یا په یو نوي رقابت بدلیږي؟ په ننني پروګرام کې مو د همدې پوښتنو د ځواب موندلو لپاره د عامو وګړو او پوهانو نظرونه اخیستي او دغه راز به په سټوډیو کې هم د یادې موضوع په اړه له یو با تجربه سیاسي شنونکي قاضي نجیب الله جامع سره لنډ بحث ولرو. که مو کولی شو تر پایه مو ملتیا وکړئ. په پیل کې ورځو دا مو خلکو او پوهانو نظرونه اورو. به نظر من یک طرح خیلی طرح خوبی است که آقای رئیس جمهور شی جینگ پینگ ایراد مطرح ساخته، به خاطر که در این طرح در کشورهای مختلف او باید سهم بگیرن و ابراز نظر بکنن و ببینن که چه مشکلاتایی را روبرو هستن و چه چالش‌هایی را باید راه حل در او پیدا شود و صدای مردم در او شنیده شود و طرح‌هایی برای بیرون رفت از چالش‌هایی که در کشورهای موجود هست مطرح شود. طرح خوبی را که آقای شی جینگ پینگ پیشنهاد کرده این طرح میتونه موثر تمام شود. اگر جنگ جهانی سوم رو به اتفاق بیفته خیلی ناگوار خواهد بود، خیلی خطرناک خواهد بود. این طرح اینا میتونه موثر تمام شود. این طرح خوبی هستن که اینا پیشنهاد کردن. نن آسیا په ټوله معنا باندې خصوصا د چین هیواد یو صنعتي هیواد تر اوسه په جنگ کې د هیڅ مملکت څخه ښکیل نه دی شوی. سیاست هغو ډېر متوازن سیاست او برنامه اقتصادي ده. نور ابرقدرتونه باید د جنگ د لارې په مخ لاړ نشي. نور ابرقدرتونه د صنعت، تولید، پرمختګ او د تکنالوژۍ علمي مکانیزم باید په کار باندې واچوي. کړکېچونه بدبختي ایجادوي. نرمه پالیسي، نرم ځواک، تفاهم دی. زموږ نظر داسې دی که چېرته دغه وړاندیز دی رئیس جمهور دی د چین نړیوال لبیک کې د انسانیت دپاره دا یو ډېر ښه زیری دی. ټولې ستونزې چې دي نه د ټوپک له لارې حلیږي او نه د جنګ له لارې. دا ټولې ستونزې او مشکلات چې دي دغه د خبرو له لارې حل کیږي. نو د اوسنۍ پرېکړه چې په شانګهای ښار کې ترسره شوې ده دغه ډېره د انساني حقوق لپاره تر ټولو مهمه ده چې ټول هیوادونه نه باید داسې وي چې دغه کمځواکي دي او دغه زبرځواک هیوادونه دي. نو دغه پرېکړه بیخي وي په ځای ده. اوس هم د بېلابېلو هیوادونو ترمنځ متاسفانه هغه ناخوالې یا د دوی ترمنځ کړکېچ مخ په زیاتېدو دی. نه په داسې یو اساسي مرحلې کې د داسې یوې طرحې وړاندیز واقعا زه ډېر اغېزناک بولم او په ټوله کې دغه طرحه سبب د دې کېدلی شي چې بالاخره شته دغه ناخواله ته یو څه د حل لاره پیدا کړي. درنو لیدونکو، د خلکو نظرونه مو واورېدل. اوس راسره په انلاین بڼه د سیاسي چارو شنونکی قاضي نجیب الله جامع وصل شوی دی. جامع صاحب محترم، تاسو ته په خپرونه کې هرکلی کوم. ستړي مه شئ. سلامونه او درناوی تاسو ته او د سجټهن ټولو لیدونکو ته. هیله ده چې وخت مو پخیر وي. ډېره زیاته مننه. جامع صاحب، له تاسو مو لومړۍ پوښتنه دا ده که راته ووایاست د شي جینګ پینګ وړاندیز شوې طرحه تر کومه حده د نړیوال نظم یو واقعي بدیل جوړېدلی شي؟ ښه، موږ اوس په یو داسې نړیوال نظم کې یو چې هغه ناامنه نړیوال نظم ده، بېثباته ده. د نړیوالو کښلو په حل کې یو خلونه ده. د امنیت شورا ته چې د ملګرو ملتونو تر ټولو زیات مسؤلیتونه ورګرځي او د ملګرو ملتونو منشور اجرایي صلاحیت مغوی سره ده.
د نړیوالو سولې او جګړې په بحث کې وخلونه دي او په لوی کې نړیوالې ککالي د هیوادونو د سلیقو کورنیو سیاستونو او بهرنیو لومړیتوبونو پر اساس باندې چې هغه هم د دوی کورنیو ګټو ته ورګرځي نیول کېږي. نو په داسې یوه نړۍ کې د ګڼو هیوادونو دا غوښتنه وه چې چین دغه بهیر سرلاری و چې په نړیوال نظم کې باید تغییر راسي او دغه نه یوازې تغییر باید راسي بلکې موجود نړیوال نظم باید عملګرا شي، باید سوله پاله سي او هغه ظرفیتونه چې په نړۍ کې د سولې، ثبات او اقتصادي فرصتونو لړخه موجود دي او د نړۍ په نړیواله کچه د عدالت او سولې تضمین هم کوي ګامونه واخیستل سي. تر هغه ځای چې ما د چین د ولسمشر ښاغلی شي سیاستونه دغه افکار وړاندوینې او په لوی کې د چین کردار د نړیوال نظم د مدیریت په برخه کې او د نړیوالو سولې او جګړې د حل برخه کې تللي دي معقول دي او په کار ده چې د نړۍ هغه هیوادونه چې له دغه یو طرفه او نادلانه نړیوال نظم څخه اغېزمن دي په دغه برخه کې همکار شي او تر څو نړۍ لیک تر لږه له اوسنۍ ککالو جګړو څخه یو ثبات ورسیږي. ستاسو په نظر د دې طرحې اصلي نوښتونه او توپیرونه له اوسني ملګرو ملتونو سره که راته ووایاست چې څه توپیر لري؟ د لومړی خو لوی وړاندوینه دا د هغه هیوادونه چې د نړیوال اوسني نظم چې د ملګرو ملتونو په دریځ کې تعریف کیږي غټ توپیر دا ده چې هلته د نړۍ ټول ککالي او مسلې 15 هیوادونو ته ورکړي دي او دغه 15 هیوادونه هم بیا د خپل غوښتنو پر اساس او د خپل لومړیتوبونو پر اساس او د خپل ګټو پر اساس چې مطلقاً د دوی ملي ګټې او د دوی سیمه ییزې لیدلوري دي رامنځته کیږي. دویم بحث دا ده چې اوسنی نړیوال نظم دا مطلقاً په غربي ماهیت او هویت ولاړ ده چې دا هم په نړۍ کې د تفاوت او لرېوالي واټن شوی ده. تر هغه ځایه چې ما د چین د ولسمشر ښاغلي شي لیدلور د اړوند باندې کتلی ده هغه 4 بنسټیز او عملي وړاندیزونه لري چې هغه مثلا د نړیوال سیستمونو د مدیریت بحث ده چې دا د هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل سبب کیږي. دویم بحث د نړیوال پرمختګ بحث ده، مثلا موږ په نړۍ کې یو غټه سلنه هیوادونه ګورو چې هغوی بېوزله دي، دا د نړیوال د پریکون او د نړیوال بېعدالتۍ مخه نیسي او پر سوله باندې منتج کی. دریم بحث دغه نړیوال امنیت بحث ده او امنیت بحث تر ټولو ځکه مهم دی چې د اوسنۍ معاصرې ترهګرۍ غټه ککاله او دا چې هیوادونه یې له ستونزو سره مخ کړي دغه نړیواله نه همغږي ده او بېثباتي ده. او څلورم بحث چې هغه د انساني تمدن د ثبات دریځونه ورته غاړه دي او ورګرځي هغه تمدن مسله ده. نو شي په دغه څلورو دریځونو کې نړۍ امن ته، عدالت ته، سولې ته، ګډ مدیریت ته او یو داسې نړیوال دریځ ته رابولی شي په هغه کې د ګټې دریځ وي او دغه د ګټې دریځ طبعا چې که د لویو قدرتونو ترمنځ وي یا د وړو قدرتونو ترمنځ دا مسله حل کوي او د زور او قدرت لارې بحث هغه پر سوله او تفاهم او تعامل باندې رانغاړي. ستاسو په باور افغانستان باید له دې طرحې سره څنګه تعامل وکړي که دا هم په واضح ټکو راته ووایاست؟ ښه، افغانستان خو یو له هغو هیوادونو څخه ده چې د شهید سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال باندې موږ د اوسني نړیوال نظم د جګړې پر ضد ودرېدو، یعنې موږ د عدم انسلاک یا نافعلو هیوادونو پر کتار کې یا پر ډله کې ودرېدو ځکه چې موږ پر دې باور وو چې هغه نړیوال نظم چې د سړې جګړې او دویم نړیوال جګړې په منځ کې ولو د نړۍ ته بېثباتي راوړه. دویم بحث دا ده چې افغانان پر امنه خلک دي او د افغانستان دریځ د چین د یو لارې او کمربند په دریځ کې هم د برېښمو د لارې په تاریخي دریځ کې هم او په لوی کې د نړۍ د ټولو تمدني دریځونو په کتار کې پر سوله ده، پر امن ده، پر نړیوال عدالت ده، پر نړیوال سوله ده، په مدیریت ده او هغه څه چې شي مثلا په خپل څلور اخیزه طرحه کې وړاندې کوي تقریبا دې ته ورته یا که سړی وایي همدغه تومنه او رنګینه ده. نو افغانستان د خپل ماهیت پر اساس باندې د خپل جغرافیایي جوړښت پر اساس باندې او دا چې تل یې له یو اړخیزو نظمونو څخه ځان لیدلی ده قطعا له داسې یو نړیوال نظم او داسې معقولیت او حل لارو څخه ملاتړ کوي چې هغه نړۍ ته سوله راوړي ځکه د نړۍ پر سوله کې زموږ خیر ده. جامع صاحب، د چین د ولسمشر لخوا په دې وړاندې شوې طرحه کې د هغو کوچنیو هیوادونو په اړه هم راغلي چې نن سبا یې په نړیوالو مسایلو کې څوک هیڅ نه پوښتي. په دې طرحه کې ویل شوي چې ټول هیوادونه که لوی وي یا کوچني دوی ته د هم د تصمیم نیولو په بهیر کې مساوي ونډه ورکړل شي. پوښتنه دا ده چې که عملي شي کومې مثبتې پایلې لرلی شي؟
د جغرافیوي او سیاسي مسؤلیت له اړخه ټول هیوادونه باید په واحد ظرفیت کې وي، ولې د نړیوال امن او عدالت له اړخه دا ممکن ده چې ستر هیوادونو کردار هم اغېزناک وي، هم عملي وي او هم پراخ وي. نو اوسنی ملګرو ملتونو سازمان یا جوړښت دغه طرحې ته او دغه طرحې ټولو هغه موادو ته چې نړۍ صلح ته، عدالت ته، پرمختګ ته راغواړي، په دې کې به فکر کوم چې ګډ خوله یوه وي یا ګډه خوله بله وي. خو ستونزه دا ده چې په نړیواله کچه باندې اوس نړیوال نظم دومره پاشلی، دومره انارشیک دی چې ممکن د دغسې سترو طرحو پر وړاندې خنډون راولاړ کړي یا ونه غواړي چې د دوی د مشخصو او افراطي ګټو پر وړاندې یو باثباته نړیوال نظم رامنځته شي. خو بیا هم په نړیواله کچه د دې ظرفیت موجود ده او دې ته پراخ نړیوال ذهنیت آماده ده چې دغسې حل لارې نړۍ ثبات ته ورسوي او په دې کې د نړۍ لوی شمېر ملتونه خپل کردار غواړي ولوبوي. ډېره زیاته مننه جامع صاحب محترم. یوازې یوه وروستۍ پوښتنه لرم. له سیمې ورهاخوا نړیوال نظم ته په کتو تاسو عملاً ګورئ چې څه روان دي؟ د بیلګې په توګه د روسیې او اوکراین ترمنځ جګړه څه وخت وړاندې د اسرائیل او ایران ترمنځ جګړه، دغه راز پر فلسطین د اسرائیل ظلمونه، یعنې په دې ښکېلو شخړو کې د یادو هیوادونو ترڅنګ نور داسې ستر هیوادونه هم په مستقیم او یا هم په غیر مستقیم ډول ښکېل دي. روان وضعیت ته په کتو د ځینو وړاندوینو له مخې د درېیمې نړیوالې جګړې د پېښېدو خطر هم شته دی. پوښتنه مې دا ده چې په همدې روان وضعیت کې د چین د ولسمشر وړاندې شوې طرحه څنګه ارزوئ؟ که عملي شي څه مثبتې پایلې لرلی شي؟ یو ټولیز مفهوم کې خو همدا اوس هم نړۍ په درېیمه نړیواله جګړه کې اخته ده، ځکه د اوکراین په جګړه کې امریکا، اروپا د وسلو د ورکړې په دریځ کې ښکېله ده. ایران پکې ښکېل ده، عملاً هلته د ایران ډرون په اوکراین کې چاودنې کوي. دا پر ټوله کې موږ په یو انارشیک حالت کې واقع یو او موږ پر یو بېثباته نړۍ کې یو او د درېیمې نړیوال جګړې تقریبا هغه شرایط، امکانات او وړاندوینې ممکنې شوي دي. او د امریکا وروستۍ تجارتي یا سوداګري جګړه له چین سره هم چې د تاروپو جګړه ده او په لوی کې ټرمپ تر اوسه پکې ناکام هم ده، یا دا چې هند یې غواړي ټرمپ انزوا ته کړي، تر فشار لاندې راولي، یا مثلا د پاکستان بېثباتي کوونکي دریځونه که په سیمه کې وګورو، دا د دې ښودنه کوي چې نړۍ یو بد حالت ته تللې ده. اوس په کار ده چې له دغسې نظریاتو څخه لکه څنګه چې شي وړاندې کړي دي په دې باندې غور وسي او هغه هیوادونه چې هغه په نړیواله کچه خپلې ګټې د قدرت، افراطیت، زور او وحشت لارې غواړي په ملتونو وتفي یا آزاد ملتونه محکوم کړي، د دې پر وړاندې نړۍ ودرېږي. په ځانګړي ډول زما هدف له نړۍ څخه یوازې امریکا او جمع درې څلور رفاهي هیوادونه نه دي، بلکې هغه نړۍ ده چې ملګرو ملتونو جوړ کړي دي، هغه نړۍ ده چې نړۍ له دویمې او لومړۍ نړیوال جګړې څخه یو نسبي امنیت او ثبات او په نړیوال نظم باندې خبرو ته راوسته. خو په لوی کې د ټول نړۍ کردار پکې مهم ده. غرب ته په ځانګړې توګه تاریخ ولاړ ده او زه په دې باور یم چې په دغه ډول نظریاتو، باورونو، طرحو او وړاندیزونو کې نړۍ ثبات ته رسېږي، د انسانانو وینې به نه تویېږي او هغه څه چې په نړۍ کې د تفاوت پر اساس دا به په نړۍ کې د نښلون پر اساس وي، د فصل دریځونه به د وصل په لیکو باندې بدل شي. جامع صاحب محترم، نړۍ مننه چې وخت مو راکړ او د موضوع په تړاو مو راسره بحث وکړ. مننه له تاسو څخه، مننه له CGTN څخه، تاسو ته بریا وي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د چین د ولسمشر شي جینګ پینګ د وړاندې شوې طرحې چې د نړیوال نظم د ساتلو په اړه وه پیل کې د عامو افغانانو او پوهانو نظرونه واورېدل او ورپسې مو د سیاسي چارو شنونکي قاضي نجیب الله جامع مرکه هم وکتله او واورېدله. د دوی په باور که څه هم دا طرحه د یو بدلون غوښتنه ده، خو عملي کېدل یې اسانه نه دي. نړۍ د بدلون یو نوي پړاو ته رسېدلې چیرې چې د کوچنیو ملتونو ونډه د عدالت غوښتنه ده او هیله یې د سرتاسري سولې تامینېدل دي. که دا طرحه له سیاسي شعارونو هاخوا عملي ګامونه واخلي نو ښایي د ګردې نړۍ د امن سبب وګرځي. قدرمنو لیدونکو، زموږ نننی پروګرام په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو په پاک رب سپارم. ښې چارې.